خوشاله او سوکاله او سر دا چرته روان دي د غزنی نه راغله څه وخت راغله ولا نن شپه ته می څلرم د راغله موږ کونړ ته سفر لرو او د کونړ ولایت زین خلګانی په تاسو باندې په دغه خبرونه کې ګورو ته دا پول روان دي روان زکه دي چې خو سپیډ کې روان دي توري چې او سره چکنی خو نه پېک مچ سمبوسي چکړي او هغه خو د خوراک دینو څه کوي ریشتن که خونه پشی نگهار ډیر شین ده ډیر منظره جای ده تر اوسه به جمهوریت کې نه راغلی زه ولاړم او تاسو باور په خدای وکړئ چې پول روان دی زما په فکر باندې خو چې بیا کله پاس وګوري پول ودرېږي ولا سیار جای به ولاړو د موږ عزت او د موږ قدر ننګرهار خلکو موږ ډیر مننه ورچ کوو خوندم د منظرې نه واغستو چې پسرلی دی او چا خبره غون ونې چې دی غوړېدلی دونه بیروبار چې بخې خلک به ګنټه ګنټه صبر مې تا کوو بالکل موږ لتا سو ټولو ډیره مننه دا د لرګي پول دی لاندې نه شم دې په خپل پول روان ولا ډیر څه دي اوس مننه شم دې د خسته موسم دې خسته خې يخم دې دا وطن هندار درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ هیله د چی روغ جوړ به یستې او د ژوند په ټولو چارو به ورلاس یستې قدرمن دو درنو لیدونکو دا چی اختر تیر شو نو په همدې احساس موږ وغوښتل چې ستاسو لپاره کونړ ښکلی او په زړه پورې ولایت ته لاړ شو اول ته ستاسو لپاره یو په زړه پورې جالب او خوندور خبرونه ثبت کړو نو دغه ځای چې کوم دی دا د کونړ جلال آباد هغه عمومي سړک دی تاسو ګورئ دغه ډیری ځوانان په همدې خاطر باندې راغلی دي او غواړي چې کونړ ولایت ته لاړ شي او د کونړ ولایت له منظرو له ښایستونو خوند واخلي درنو لیدونکو زه عمران شینوار یم د کیمرې چارې بیا راسره درون جهان صاحب سنبالی دلته ډیری ځوانان ودرېدلی دي او دماغ لی په دې خاطر باندې چې دلته ډیره ښکلې منظره ده او د یادګار دپاره ځینې تصویران اخلي دلته به زه د یو ځوان سره خبرې وکړم او بیا به همداسې موږ مخته ځو چې کونړ ولایت ته کله مورسېدو بیا به نو د هغې سیمې د ځوانانو سره خبرې به یې کوو د مشرانو سره به یې کوو او د هغې ځای هغه منظرې او ښایستونه به په همدغه ویډیو کې تاسې باندې ګورو دغه ورور سره به خبرې وکړو چې دا د کوم ځای نه راغلی دی او د څه دپاره دلته ولاړ دی او اختر څنګه په دې باندې تیر شو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه وروره په مننه خیر یس اختر دې مبارک سرمنځونه تراویه قبولې ډیره مننه کور ودان تا ته دې تیر شوی اختر مبارک شي اختر خو تیر شو کنه نن څلورم ورځ د بس تیرم نن د خیر تیر ده ډیره مننه کور ودان لیدونکو ته دې ځان معرفي کړه د کوم ځای کوم ځای نه راغلې نوم دې څه زه د غزنی د ولایت يم د قرباغ د ولسوالۍ يم نوم محمد اعظم بشر دوست ده او بشر دوست د غزنی نه راغلې څه وخت راغلې ولا نن شپه ته مې څلورم دې راغلې څلورم یعنی اختر د ټولم دلته تیر دا څنګه د ننګرهار انتخاب که په افغانستان کې خو نور ولایتونه هم شته چې ډېر ښایستونه لري ټولو داسې انتخاب وکړو چې ننګرهار ډېر شین ده ډېر منظره یې جای ده تر اوسه په جمهوریت کې نه و راغلي اوس په دامارات کې راغلم نو مخته خو داسې مشکلات و لارو مشکلات و ډېر سره نو اوس مې نیت وکړ چې درځي لاړ شي ننګرهار ته ورې به خبرې وکړو څنګه او ستاسې سفر ننګرهار ته څه دې وکتل چیرته لاړې خوند یې ترې واخیسته یا نه ولا دونه خوند مې در اخیسته د ننګرهار چې بیخي زیات خوند مې ورچ اخیسته بیاګا تقریبا در شپې در دوه نیمو بجو په ښار کې ګرځېدم داسې ولا سیار جای به ولاړو د موږ عزت او د موږ قدر ننګرهار خلکو موږ ډېره مننه ورچ کوو ډېر ورچې خوشحاله دا لارې سې بند یې وروره جانه دا نه وایې سې دا مېلمانه دي هغو خلکو ته لارو بندی یې موږ ته لاره کوي به دا په منظره راوتلې موږ ډېر خوشحاله یو ډېره مننه کور ودان خوشحاله اوسې
اوس مې راده چیرته کړی دا خو د کونړ جلال آباد عمومي سړک دی دلته ولاړ سم له خیر سره کونړ ته نیته بس شپه مو له خیر سره ورېته دا کونړ بم یاري وینو دا کونړ کې څه کیسې دي موږ انډیوالان لاله وړیان منظرې جاي وو نو نیت مې له خیر سره دوریت زړه دې سم لکه چې تنګ شوی دی دا شپې ورځې ټولې په چکر لکه چې ته ولا خو زړه مې ډېر په تنګ په دې زما ختم نه ومه مسافر وم بیا سره علامه بس ویل ویل وای دورې به یار ولاړ نو زړه مې ډېر تنگ ده اوس خوشاله ده زړه مې ډېر ډېر متبت ډېر مننه کور ودان څه بلی دن کو ته وړاندې کې شعر در سره غزل در سره جالب خاطرې در سره شعر او غزل خو لا کې را سره پوس بیا یو ټاپه وای ولا سړی څه وای نه څه وای لا نه شي وای له تر اوسه مې نه ده وای غزل دن کو ته خو پیغام پرېګ ده کنه بس ټول ته اختر مبارکي وایم خدا دې وکړي چې چکر مو یو ښه اختر مو په خیر تلویزیون لوالم ډیر مننه ټول د اختر مبارک ما وایم مبارک مو څخه خیر کور ودان چې وخت راکه درنو لیدونکو مغزو کونړ ته د لارې ځنې شاټونه هم په تاسو ګورو او لکه څنګه مې چې پیل کې دا ونه وکړه چې کونړ ته ورسېدو د کونړ ښکلاګانې حتما در باندې په همدغه خپرونه کې ګورو ملتیا مو وکړئ او راسره اوسئ دونکو بیا هم سلامونه موږ نو بل اخره د خایستونو خلاګانو کور خپل کونر ته راورسیدلو تاسو به د لارې ځنې شاټونه کتلې وي لکه څنګه چې ما په پیل کې یادونه وکړه چې موږ کونر ته سفر لرو او د کونر ولایت ځنې خلاګانې به په تاسو باندې په دغه خپرونه کې ګورو تاسو ګورئ چې ډیر بهترین ماحول دی په دې ویډیو کې تاسو ښکاري چې ډیری ځوانان راغلي دي د چکر دپاره او د مختلفو ولایتونو او د مختلفو سیمو نه راغلي دي نو لیدونکو تاسو به دا خپرونه تر پایه راسره تعقیبوئ او د دغه ځای ښکلې سیمې او ښایسته منظرې به په تاسو باندې ګورو دلته نو دا ځوانان تاسو ګورئ چې ډیر خوشحاله دي دا چې د اختر نن فکر کوم څومره ورځه خو اختر تیر شوی دی کونړ په ښایست کې ځانګړی شهرت لري او ښکلی بې ساری ده دغلته به زه د دغه ځوان سره خبرې وکړم چې دا څنګه دی اختر یې څنګه تیر شوی دی او د څه دپاره راغلی دی السلام علیکم اختر مبارک البته تیر شوی هم دی څنګه یې شکر صحت دې څنګه دی ژوند زندګي ښه ده د کوم ځای د دې خیوي مر خیوي او کونړ ته کله راغلی ولا هم دا اوس یو سر اته بجو کې راغلی یم ډېر ښه د څه دپاره راغلی چکر څنګه دی کونړ څنګه دی منظرې څنګه دی خلک څنګه دی ولا ډیر ښه دی اوس مانه نم شو د دې ښایسته موسم دی ښایسته ښه یخم دی بالکل لیدونکو یو یادونه دلته تازه باران هم شوی دی او له هوا او موسم داسې معلومیږي چې یخ زیات دی او موږ دغه یخنی احساسو دا راته ووایه چې دلته خلک له کومو ځایونو راځي او څومره خلک راځي تا به لیدلی تم ولا البته او ډېر خلک راځي کابل کندهار خوست همداسې ولایتونه ډېر ولایتونه البته ډېر راځي او ډېر مخلوق راغلی دلته ډېره مننه ځان ته راغلی که نه تاسو سره نور ملګري هم دي شته همدلته ګرځي او ملګري شته ملګري پلان هم څه دی څه به کوئ بس همداسې به چکر وخورم دا یوازې چکر که څه به خورئ هر څه وخورم څه به کوئ څه شی به خورئ غرمې ته زه پوهېږم چرګوډي به خورې چرګوډي هم راوړي دي ډېره مننه کور ودان څه پیغام لري لیدونکو ته
الله دې کامیاب لري. ډیره مننه لیدونکو زموږ خبرونه دوام لري. چیرته مزه د کونړ ښکلی منظرې او ښکلی خلک په تاسو باندې ګورو. ډیره مننه. بیا هم سلامونه خکله کونړ دی او خاسته کونړ دی باورو کې ډېری خکلي منظرې لري او ډېر خولي خواګه او مینناک خلک لري. تاسو ګوري او ځنی شاډونه به تاسو کتلې چې دلته په ګڼه تعداد سره هیوادوال د مختلفو سیمو ناراضي د تفرید لپاره د چکر لپاره په واقع توګه چې کونړ د چکر ځای دی د تفریح ځای دی او د ساتیری ځای دی خاص کر په ځانګړو ورځو کې په اخترونو کې یا په نورو ورځو کې دلته ډیر خلک راځي او راتګي دا سی چې دلته راشي او بیا ځي حتمن خوشحالي. دلته ځوانان ناستي توري چې اور سره چکنی خو نه پویګم چې سمبوسي څکړې او هغه خو د خوراک دینو څه کوي هیڅتن کا خو نه پشي. ډیر مننه د ځوان سره غږی کو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. خې جوړې تکړې په خیر مولې دي. ډیر مننه کور ودان لیدونکو ته ځان معرفي کړه. زمانو میسا محمد دی او د ننګرهار اوسیدونکو د کامې ولسوالۍ. ډیر خو سړی د کم ځای وینه بس د کامې په وینه کامواله من کامې ته ډیر تلی وخه او ډیرې خې خاطرې لرو بادیم لرو او خیم تر لرو. دا راته وایي چې روژه څنګه تیره شوه اخترم څنګه پیل که او تا من اختر به تیر شوي ځکه نن یې څلورمه پنځمه ورځ ده څنګه وختر. الحمدلله شکر دی ښه په خوشحالۍ رالی او روژه ښه په خوشحالۍ تیره شوه. شکر دی دا د شکر ځای دی الحمدلله. بس وخت سات دی شکر دی په خیر تیریږي. ډیر ښه او شکر ایسته په کار دی چې په خوشحالۍ باندې دغه وخت تیریږي. دا راته وایي چې څه وخت راغلی کونړ ته. مونږ سهار راغلي یو او د کونړ کې دغه ته دی دغه ته تلیو پشت ته دغلته یو مرګي وادم او هغې ته تلیو سارم چې تللو دلته هم چای وڅکلو. دا ډېر مشهور ځای دی او اوس بیا هم رالو چای څکو ناست یو سموسې مو خوړلې او بیا هم چای څکو ناست یو نو. ډېر ښه ډېر ښه. جالبه خدا ده چې ډبل خوشحاله یعنی اخترم دی او وادم دی ته بس هم خوشحاله مې بیا مړه بس څوک یو د اختر خوشحالي او د ملګري د واده خوشحاله هم خورمام ثواب. بالکل ډېره مننه کور ودان. دا راته وایي چې کونړ ته کله راغلی څه درته جالب ښکاره شو له څه شي دې ډېر خوند واخیسته. ولا خوند هم د منظرې نه واغستو چې پسرلی دی او چا خبره غونډ ونې چې دي غوړېدلي دي ښایسته ښایسته نظارې دي عکسونه اخلي خلک. مثال د دي موسم بل ښایسته ډېر دی. بالکل ډېر ښایسته موسم دی کله باران شي کله همداسې مثال لکه موسم وریز ده بس ډېر انجوای موسم دی. بالکل ډېر ښکلی موسم دی او زموږ هیوادوال دي خدای ژوندي لري. یعنی زه فکر کوم چې د افغانستان ډیر خلک کونړ ته راځي او همداسې بیا نورستان ته. وطن زموږ او ستاسو ډیر ښکلی دی. ډیرې ښایسته منظرې لري ډیر ښایسته ښکلاګانې لري او بله مهمه او ضروري خبره دا چې سر تا سر امنیت دی سوله ده. موږ او تاسو د دې خبرې شهیدانو چې د اختر نن څلورمه ورځ ده هیڅ داسې کومه بده پیښه نه ده شوې. نو الله دې همدغسې امنیت لري الله دې همدغسې سوکالی لري. کور دې ودان خوش. وروستیو کې جالبه خاطره درنه اورم شعر غزل. یاره څه جالبه خ یاره څه شی و موټر چپه شوی او چارباغ د سره کې خلکو انار ټولول او جیبو کې اچول. سم باید تختولي چورو کاشکې دغه ټیم کې زه ټولوله کاشکې دې ټیم کې زه وای. نو ډېره مننه کور ودان. پیغام پرېږده لیدونکو ته څه پیغام لري. پیغام بس دغه پیغام دی چې الحمدلله زمونږ افغانستان اسلامي مملکت دی او بله خبره چې د افغانستان کې شکر دی امن دی الحمدلله او باید چې دا کم خلک د پاکستان نه راځي په خیر په خوشحالۍ دی راشي. ډیره مننه کور ودان. یو خبره هغه چای دی راونه رسېدی په دوو څه کې یو ته یو زیما مړه د ځان غم کې ازمانه کې لاړو. ډیره مننه کور ودان خوشحاله اوسه. ډیره مننه ډیره مننه ډیره مننه. لیدونکو زموږ خپرونه دوام لري. کونړ کې ملتیا مو وکړئ.
لیدونکو تاسو ګورئ دغه هوټل دی په کونړ کې او ډېرې خلک دلته راغلي دي د خوراک لپاره. نو هم غوښتل چې دغه هوټل هم په تاسو باندې وګورو، دغه بیروبار هم په تاسو باندې وګورو او دا خلک هم په تاسو باندې وګورو. نو زه ورځم د هوټل د منیجر یا مدیر سره خبرې کوم چې فکر کوم چې هوټل تازه تازه جوړ شوی دی او تازه په فعالیت باندې پیل کړی دی. نو له ده سره به خبرې وکړو چې څنګه دی، خلک څنګه دي، د کومو ځایونو نه ورته خلک راځي او په دغه هوټل کې څه تیاری د هیوادوالو دپاره. السلام علیکم. څنګه ورو راخی؟ خیر خیرات صحت دی؟ ښه دی شکر دی. تاسو ښه لیدونکو ته ځان معرفي کړه. زه قاری شیرین خبره کوم او د هوټل د څوکۍ ولسوالۍ د دیوګل د ډېرې چمبیل کې ډېر ښه ډېر ښه. څنګه وخت تر څنګه ورو ښه؟ الحمدلله ماشاءالله ډېره ښایسته روجه وه. والله دې په خیر په خوشحالۍ سره بیا راوسره کې ژوند باندې ماشاءالله ښایسته ډېره مننه. کور ودان هغه د هوټل نه باندې داسې ښکاري لکه دام نه جوړ کړی دی. یو میاشت کېږي چې یو میاشت کېږي ډېر زیات خلک دلته راغلي دي. د کومو سیمو نه تاسو ته خلک ډېر راځي، خاص کر په دې اختر په ورځو کې؟ دا اختر نه ایسته ولایتونه خلک را روان دي لکه سیل سپا لپاره کنه. او په دغه خاطر باندې اختر دی. اختر شپو کې ډېر خلک نه راتلل؟ ول نه را. اوله ورځ دویمه ورځ اوله ورځ نه سي را روان دي. کوم ډول خواړه تاسو په هوټل کې ته دلته هر څه دغه شته دی؟ روش دی، خورمه ده، پلاو دی، یخني ده، چرکړی دی، نرغ غوښې کړی دی، کباب دی، د تور چای ده، سموتې ده، هر څه دلته شته دی انشاءالله. ډېره مننه. کور ودان خوشحاله اوسئ. لیدونکو ته نو دغه دی موږ د دې خدمت لپاره دغسې وه خدمت لپاره همدا هوټل پرانیستی. او انشاءالله ډېره مننه. کور ودان چې وخت یې راکړ. لیدونکو د کونړ هر سیمې ته چې لاړ شي، هر ځای ته چې لاړ شي، ځانګړی ښایست لري، جذابیت لري، ښکلا لري. دلته یو ورکوټی دوکان دی د جوس، خو ذایقه خوند یې ډېر سیوا دی، ډېر خوندور او په ذایقه باندې برابر جوس جوړي او ډېر خلک ورته راځي. نو له ده سره به یو څو خبرې وکړو. البته د سړک په غاړه دی، غر دی، عمومي روډ دی، طبعا نو خلک به زیات ورته راځي. استاذ تاسو ګورئ چې مصروفه دی، جوس جوړی او دا په کوم نوم دی استاد؟ ها لومړی خو دې ځان معرفي کړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم غلام ربی دی، کونړ ولایت خاص کونړ ولسوالۍ. ها ها ډېر ښه. دا راته ووایه چې وی آی پی دا څه معنا؟ دا وی آی پی څه معنا؟ وی آی پی معنا دا ویری امپورټنټ پلیس، یعنی د خاصو خلکو ځای دی. ویری امپورټنټ پلیس، پلیس معنا ځای، دا د خاصو خلکو لپاره دا ځای. بالکل. کور مو ودان چې د خاصو خلکو لپاره مو داسې یو تمځای جوړ کړی دی او خوندور او ذایقهدار جوس جوړوئ. دا راته ووایه چې د اختر شپې ورځې دي، خلک به ډېر راځي طبعا. نو دونه بیروبار چې بیخي خلک به ګنټه ګنټه صبر مته کوو. بالکل. موږ ویل د ډېر دوکان وړوکی دی خو په ډېر بیروبار جوړو. لامل یې څه دی چې دومره خلک دا ما کار کړی دی؟ داسې نه یم چې دوکان مې جوړ کړی دی، خو زما زموږ جوسو ذایقه ښه ذایقه ده، چېرپېره سړی اوس کې بیا بار بار راځي. بالکل بالکل. نو ډېره مننه. کور مو آباد، خوشحاله اوسئ. وروستۍ کې څه پیغام لرې؟ وروستۍ کې دا پیغام دی چې زه خپله مهاجر وم او راغلی یم وطن ته. نو زه ډېر خوشحاله یم، باید نور زموږ مهاجرونه هغه هم سپورټ شي. بالکل ډېره مننه. کور ودان چې وخت یې راکړ. السلام علیکم. درنو لیدونکو تاسو ولیدل چې موږ له ننګرهار ښکلی ښایسته او
په زړه پوری ولایت کونړ ته راغلی و. ما په پیل کې یادونه وکړه چې د کونړ ولایت ښایستونه بېساري دي، ډېرې ښکلي منظرې لري، ښکلي خلک لري او میلمه پاله مینهناک خلک لري. درنو لیدونکو، تاسو په دې خپرونه کې ولیدل چې موږ له مختلفو ساحو لیدنه وکړه، هغه جالبې او په زړه پورې منظرې مو تاسو ته د کیمرې په سترګه ریکارډ کړي. لیدونکو، دا زه چې کوم ځای کې ولاړ یم، دا پل دی او داسې یو پل دی په دې کې یو ځانګړنه ده. زه ولاړ یم او تاسو باور په خدای وکړئ چې پل روان دی زما په فکر باندې، خو چې بیا کله پاس وګوري پل ودرېږي، نو چې دا کم کمال دی. بکې ما ولو کې فکر وکړو چې دا ځام داسې یم، خو نه، څوک چې دلته راځي نو فکر کوي چې دا پل روان دی، نو زه نه پوهېږم چې دا به ولې. تا ته معلومات شته؟ لیدونکو، له تاسو ټولو ډیره مننه کور مو آباد چې زموږ د ښکلي او په زړه پورې خپرونه چې په کونړ ولایت سپین جمعه ساحه کې ستاسو دپاره ریکارډ شوې وه تر پایه ولیدله. د کونړ خلک ډیر خواږه دي، ډیر مینه ناک دي. کله چې موږ کونړ ته راغلي وو، له پوره مینې او قدردانۍ او قدر سره بیرته رخصت شوي وو. لیدونکو، انشاءالله په نورو ورځو کې او په نورو ساحو کې به حتماً ستاسو دپاره موږ ځانګړې خپرونې لرو. زموږ اراده او پلان ما هم دی چې په افغانستان کې مختلفو ولایتونو ته سفرونه وکړو. لیدونکو، اوس نو ما عمران شینواری ته هم دلته اجازت راکړی او کیمرامین صاحب، بلکې جهان صاحب، هغه هم غواړي چې نور خدای په امانی وکړه، ځکه چې دا پول روان دی. روان ځکه دی چې خو سپیډ کې روان دی او دلته انسانان هم پاسه پر روان دي. الله دې رحم وکړه. لیدونکو، له تاسو ټولو ډیره مننه. کور مو آباد، خوشحاله او سوکاله اوسئ. د یو آباد پرمختللي او غښتلي افغانستان په هیله، جهان صاحب، ډیره مننه. کور ودان، السلام علیکم.